بسم الله الرحمن الرحیم دا کلاس پنجم ګلونو ماشومانو السلام علیکم راځي چې ستاسو د پلنی سبق باب اول شهریت سټیزنشپ د دې مشق سوالونه هر څه مونږ اډوانسو کې تاسو لدرکړي دي بیا بعضو سټوډنټس ویل چې سر مونږ ته د دې دا سبق باندې هم مونږ پوهوئ نو راځئ چې د دې سبق باندې تاسو ته پوهه درکو انشاءالله ډېر ښه طریقې سره به په دې باندې مونږ تاسو پوهیږو غوږ شئ ورته ستاسو د باب اول نوم دی شهریت یا انګلش کې ورته وایي سټیزنشپ شهریت اور انساني حقوق دا ماته وایي بچیا دا شهریت دا وایي څه ته نو شهریت بچیا راځئ چې دې باندې تاسو لږ پوه کړم شهریت د پاره سو ثبوت خو به وي لکه څنګه ثبوت شناختی کارډ دا زموږ ثبوت دی که نه د دې شناختی کارډ په وجه باندې زه د دې پاکستان خاورې یم پوه شوې بچیا دویم پیدا هونه یو انسان چې کوم ځای کې پیدا وي نو دا د هغه ځای شهریت والا دی دا د هغه ځای اوسیدونکی دی پوهیږې په خبره ٹھیک ده که نه نو دویمه خبره مونږ سره ده پیدا هونه ٹھیک شو دریمه خبره دا ده چې سماجی معاشرتی او سیاسی دې دریو کارونو کې به دا انسان مداخلت کولی شي نو دا به د دغه ځای شهري وي سماج څه ته وایي سماج ویلی شي مړي لکه مثال مال دولت ته خرچ کولی شي صحیح شو سماج مین گروه ٹھیک ده که نه دې ځمکه وغیره اخیستی شي صحیح شو که نه پیسې لګولی شي دې ته سماج ویلی شي معاشره څه ته وایي خپل مړی ژوندی د خلکو سره جومات ته تللی شي پوه شوې که نه د دې نه علاوه کلی ګاونډ کولی شي دا معاشره شو سیاست څه ته وایي حکومتي یا ریاستي کارونو کې دې کار ساتلی شي یعنی ووټ ته ودرېدی شي ووټ بل له ورکولی شي نو دا درې خاصیتونه به هم پکې موجود وي دې که چې یو هم نه وي نو دا د یو ملک شهري نه دی ګورئ اوس زموږ په ملک کې بچیا سیک شته شیه شته بالکل شته نور مذاهبو والا شته کریسچین شته دی صلیبیان کریسچین شته بالکل شته نور مذاهبو والا شته بالکل شته نو دا ټول مذاهب والا چې زموږ په دې ملک کې څومره دي یاد ساته دا ستاسو په خیال د دې ملک شهري دي که نه دي او بچیا دا شهري دي ولې دوی سره شناختی کارډ شته دوی سماج مال دولت کاروبار هر څه کولی شي مړی ژوندی خپل مندر خپل امام بارګۍ ته تللی شي سیاست کې د دوی خپل سیټونه دي دا هر څه دوی کولی شي دا ځکه زموږ د ملک شهري دي د پاکستان ښه د انډیا نه یا د بل ملک نه سیکان او دا سیزونه راغله او دلته دېره دي نو ته ماته ووایه دا او شناختی کارډ ورسره نشته او نه پیدا شوي دلته نه دي ته ماته وایي دا د دې ملک شهري دي نه دي بچیا ولې هغوی سماج او معاشره خو کولی شي خو نه سیاست کې ودرېدی شي نه شناختی کارډ میلاویدی شي دا هم سیکان دي او هغه هم سیکان دي خو دا دلته پیدا دي په دې وجه باندې دا د دې ځای شهري دي دا مو شو زموږ د دې ملک بعضې خلک که تاسو خیال کړی بچی دا بار ملکونو ته لاړ شي او هلته ورته نیشنلټي میلاو شي نیشنلټي نو ته ماته اوس دا ووایه چې دا نیشنلټي دې خلکو ته میلاو شو نو دا خلک اوس د انګلینډ شهري دی یو کس انګلینډ ته راغلی هغه ته د انګلینډ نیشنلټي میلاو شوه نو دا د انګلینډ شهري دی که د پاکستان بچیا دا د پاکستان شهري دی ولې هلته خو ته نیشنلټي میلاو ده کاروبار او سماج او معاشره کولی شي خو سیاست کې نه شي ودرېدی او نه هلته پیدا دی پوه شوې که نه نو بچیا دغه سړی یا دغه کس د بل ملک دی خو د هغه ځای شهري نه دی اوس پوه شي بچیا په دې ټولو خبرو باندې اوس ډیرن سمی د دې ویسټ انډیز کلاړي دی دلې نیشنلټي ورکړې ده نیشنلټي شان خو دا اعزازي نیشنلټي ده دا اوس هم د دې ځای شهري نه دی پوه شوې که نه
دلی نیشنلیټی ورکړی دا خدا اعزازی دا نو په دې وجبانی دا دیزه شهری نه دی ٹھیک شو د دې نه علاوه د مشک به مونږه د شهری ذمہ داری وایو چې هغه باندې کم کم ذمہ داری راځي کم کم ذمہ داری نه پیراځي چې د سکل سکول پکار دی او د کم حقوق دی ملک او ریاست په دې کم کم حقوق ورکړي صحیح ده کنه د دې نه علاوه درې قسمه شهری دی یو ته ویلې شي شهری دیم ته ویلې شي عالمی شهری او دریم ته ویلې شي ډیجیټل شهری څه شی ډیجیټل شهری په دې درېواړو راځي چې لږې شان خبرې وکړو ٹھیک ده بچې را وګوري ښه شهری ما تاسو له کومې خبرې چې ما وکړې دا خاصیتونه پکې په کار دي دغه ځای کې به پیدا یو ملک کې شناختی کارڈ به ورسره وي پاسپورټ وغیرہ به ورسره وي سیاست معاشرې او معاش کې به دې کار ساتلی شي پوه شوې دویم عالمی شهری څه ته وایي یاد ساتئ بچیا هر هغه انسان چې هغه د ملک په سطح د صوبې په سطح د ټولې دنیا په سطح باندې داسې ښېګړې کارونه وکړي چې د هغې په وجه باندې د ملک عزت اوچت شي د ملک د کوم ملک نه چې دا انسان وي د پیسو امداد وکړي یو قسم ښېګړه وکړي که ښځه یې که سړی نو په دغه وجه باندې دې ته عالمی شهری وایي د انسان ته به عالمی شهری وایي ځکه دا ټول عالم د ټول قوم خدمت کوي لګیا دی صرف د خپلې کوټې او د خپلې کمرې او د خپل کور خدمت نه کوي ٹھیک شو درېم دی ډیجیټل شهری دا څوک پېژني بچیا ډیجیټل شهری هغه یو انسان ته ویلی شي شهری دی اوسیدونکی دی چې دې نن سبا ټیکنالوژي دور دی ټیکنالوژي دور دی ته وایي چې خلک ټیکنالوژي استعمالوي ټیکنالوژي دا استعمالوي چې نن موږ به په دې باندې لیکل کول په دې مارکر باندې نن سبا خلک په کمپیوټر باندې لیکل کوي او ماوس داسې خوځي او لیکل پکې دا ټیکنالوژي ده بچیا پوهېږې په خبره باندې نو ګوره دا ټیکنالوژي ده موږ نن سبا فیسبوک استعمالوو په فیسبوک کې د یو ملک نه بل ملک ته موږ خبرې لیږو تصویران لیږو واټساپ استعمالوو یو بل سره په مختلف ملکونو کې رابطې کوو هم په پاکستان کې دننه پکې کیږي انسټاګرام پوه شوې کنه وایبر یوټیوب استعمالوو دا تاسو چې دا لیکچرې ګوري په یوټیوب باندې ګوري کنه بچیا دا د انټرنیټ او د ټیکنالوژي وجه ده نو نن سبا هغه انسان چې هغه دا سیزونه استعمالوي انټرنیټ استعمالوي موبایل استعمالوي او د دې سیزونو په وجه باندې د دنیا د هر ګوټ د حالاتو نه خبرېږي اوس افغانستان کې څه حال روان دی تاسو ته ښکاري په نیټ باندې یوټیوب باندې ګوري کنه نو دا ټیکنالوژي په وجه او دې شهري ته بیا وایي ډیجیټل شهري نو نن سبا هغه انسان چې هغه د ځینې استعمالوي هغه ډیجیټل شهري دی او تاسو ماشومانو چې څوک نه استعمالوي هغه ډیجیټل شهري دی وخت کې نه دی دا خبرې شي بچیا بیا تنازعات په کې راځي منځ کې خبرې اترې راځي څه کول پکار دي څه نه دي کول پکار دا ټولې خبرې به انشاءالله دې کې ډسکس کوو ٹھیک شو بچیا راځي چې دا په کتاب کې اوس وایو غټې غټې خبرې درته پکې ما وکړې ٹھیک شو ها هم میں سے ہر شخص کو کسی نہ کسی ملک کی شہریت حاصل ہوتی ہے یو نہ یو ملک شہریت منگتا حاصل ہی یو نہ یو زی کہ اسی کو شہریت اسی کو ایک شخص کی وہ قانونی حیثیت جس سے اس کو کسی بھی ملک یا ریاست ملک دا جغرافیہ الگ دا بارڈر غرونه او دا هر څه چې جغرافیه کې راځي د همدې د ملک وایي او ریاست څوک چې په حکومت کې ته ریاست وایي صحیح ده کنه حکومت والا ته ریاست دې ته ریاست ویلی شي ملک وار وخي کنه او ریاست بدلیږي را بدلیږي حکومتونه کله این پی راشي او کله پی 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 راشي او کله پی ټی آی راشي او خیال لري او کله دغه راشي د نواز شریف راشي او کله څه چلی او کله څه چلی دا ریاستونه دي ٹھیک ده دا زموږ حکومتونه دي کا فرد انسان تصور کیا جاتا ہے شہریت کی لاتی ہے یو زه ملک یا ریاست ولا اجازه ورکړي چې او دا د دې اوسیدونکو دی غلبه شناختی کارډ ورکړي غلبه هغه غزه کې پیدا دی هغه به جانچ پړتال کوي هغه ته به شهریت وایي یک دې خبرې ته سوې شهریت او دې کس ته سوې شهري یک شهري هونه کې ناته په وجه هماره بہت سے حقوق اور ذمہ داریاں ہیں بمنګ باندې حقوق تھی او زمنګ سره ذمہ داریاں هم دي چې موږ بس موږ بس کو سب نه کو د ملک د پاره د ترقې د پاره هر حکومت کا اولین فرض اولین فرض پہلنے فرض کہ وہ شہری کے حقوق کا تحفظ یقینی بنائے
د خپل کم خلک چې په دې کې اوسېږي که هغه د صوبې په سطحه دي که د ملک په سطحه دي چې د هغوی د حقوق خیال وساتي، د هغوی د عزت، د هغوی د مال، د هغوی د بچو، د هغوی د خوراک، د هغوی د لباس، د هغوی د کور هر څه خیال وساتي. اور ہر شہری کا فرض ہے او دا ہر شہری فرض دی کہ وہ اپنی ذمہ داریا پوری طرح انجام دے، خپل ذمہ داریاں په صحیح طریقہ انجام کئی سر تر صحیح. نو موږ ته کم کم حقوق حاصل دی؟ ګوره تعلیم کا حق منگورا، تعلیم کولی شو بلار کې موږ ته مسائل نہیں، نور موږ باندې سے بندیز نشته. ہم ووٹ دینے کا حق موږ چلو غوړ ووٹ ور کولی شو، پوی کې کنا آزادی رائے کا حق منگا خپل رائے ویلے شو، ٹھیک شا سچ موی ویلے شو. اس پر منگ بانے سفر آئیز رازی دیانت داری سے کام منگ لپکار دے چی دیانت داری سے رکا رکو، ہاں ٹھیک دیکھا نا، وفادار رہے ملک سر غداری ونکو، دا پر منگ بانے فرائز رازی کنا. او وسائل احتیاط سے استعمال کرے، وسائل احتیاط سے استعمال کرنا، بجلی گیس وغیرہ دانا چکنڈا میں چولے دا بچیا او بس بجلی اسی بیسا لگی، مشین اسی لگی دلے، اے سی اسی لگی دلے، واٹر کولر اسی لگی دلے، نہ بچیا دے بخیال ساتو، ٹھیک دا. خا رازی چی دلتا وایو ریاست کی طرف سے شہریوں کو بہت سے حقوق حاصل ہوتے ہیں، دا حکومت داڑا خا شہریوں تا دیر حقوق حاصل لیے، ایسے قانونی اور معاشی حقوق ہوتے ہیں، دا سی قانونی اور معاشی حقوق بھی جن سے شہری قانونی قانون جیسے اب منو کا نا قانونی او معاشی گروہ معاش وی گروہ تا دا سی حقوق چی ٹھول گروہ تا حسیل و ٹھول خلق تا حسیل دا معاشی ویلے شی پیسو لحاظ سر میں تا ویلے شی تاسو جن سے شہری ایک بہتر زندگی گزار سکتے ہیں. چھے سب و جبانے دا خلق شہری سوک چو سی گی دا خز زندگی تی رولے شی. شہریوں کے حقوق رازی کم حقوق تی، شہریوں کے حقوق میں سے چند یہ ہیں: آزادی اور زندہ رہنے کا حق، دا آزادی او دا زندہ دا جوندی اسے دو حق. آزادی ستوی بچیا آزادی دانه دا چیز کلا ولاړې منو آزادی ما صحیح ده کنه. آزادی دادا کله چې پاکستان د بری صغیر نه جدا شو، بری صغیر ستوی بنگلاديش پاکستان او انډیا چې کړی جوی ته بری صغیر ویل شي صحیح ده. نو بری صغیر نه چې کله پاکستان 14 اگست باندې دور جمعکې 14 اگست وکړه دی باندې چې کله ان پاکستان د غوینه بیل شو نو دا آزاد شو دا پاکستان، ولی د پخپلو ارادو کې پخپل کارونو کې پخپل د دنیا هر څه کې دی آزاد شو. لکه مسجد ته یو کس ځي نو دی آزاده طریقه تلی شي، د باندې څه پریشر د برانه نشته، د باندې څه پابندي نشته، لی یو کس تعلیم حاصلوي د باندې پابندي نشته. نو هر انسان ته د آزادۍ او د ژوندي پاتې کېدو حق حاصل دی. خا عزت پر امن اجتماع، پر امن چاہے کہ سو بگڑاؤ سو توڑ پوڑ نہیں، یہ تو پر امن ہوئی اجتماع راغونڈا لکا اجتماع قولی شی جلسہ قولی شی. آزادانہ حرکت کا حق یو زینہ بل زیادہ تلی شی، لکا یو کسوی زی کشمیر تزم تلی شی، یو کسوی زی گلگت تزم تلی شی، یو کسوی پنجاب تزم تلی شی، ہر ملک دو گوٹ ہر دو ملک ہر گوٹ تلی شی. اپنے مذہب خپل مذہب اور عقیدے کے مطابق زندگی گزارنے کا حق. سوک چرے کم مذہب سے تعلق ساتھی شیعہ سکھ کرسچین سنی ہر مذہب سے چسو کم مذہب سے تعلق ساتھی آگے مطابق زندگی تیرولی شدہ دا دا حق تے دبانے سے پابندی یا سے زور جبر یا جگڑا نشترے اور عقیدے کے مطابق دخپل عقیدے مطابق زندہ دا انسان حقوق تی. آزادی اظہار کا حق یو کس پزڑ کی صدی او اغا سویل غواری یو سکول غواری نو دے اظہار کولی شی ٹھیک دے کنا کاغا دا دین او د مذهب او د قانون په وس کې وی او هغه سیس کې دې شنغه ته ملاوي. تعلیم کا حق، تعلیم حق ووټ دینے کا حق ووټ چاته ورکې دستا حق دی. تنظیم سازی یو تنظیم جوړولې شي د خیر خیګړې اور کوئی بھی پیشه او یو کاروبار اختیارولې شي دا زمونږ حقونه دی چې دا موږ ریاست او ملک را کړی دي. ان حقوق کا استعمال کرتے ہوئے ہر شہری کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنے فرائض بخوبی انجام دے، بخوبی اچھے طریقے سے ٹھیک دا. ایک اچھے شہری کی حیثیت سے یہ اس کا اخلاقی دا ہے، اخلاقی اور قانونی فرض بھی ہے کہ وہ اپنے ملک کے امن اور خوشحالی کے لیے اپنی ذمہ داریاں پوری کرے. دا ملک دا امن، امن چ جگڑے غوبل پکی نہیں، بگڑاؤ پکی نہیں، ٹینشن پکی نہیں، خوشحالی دا پارا دا ذمہ داریاں نے راضی پورا کی راضی چور چ دا کمی ذمہ داریاں دی. خا شہریوں کے ذمہ داریاں ریسپانسبلٹیز آف سٹیزنز دا دینا مکہ دا قائد اعظم دا خبر و دے سوئی قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ ایک ذمہ دار شہری کی اعلیٰ مثال ہے، یو غٹ مثال ہو. انہوں نے برصغیر کے مسلمانوں کو برصغیر میں تو سویل درے وانا ملکوں نے چکلے جو اگر تب برصغیر ویلش
صحیح ده کنه الگ قوم اور ایک پہ الگ پہچان دیتے ہوئے ان کے حقوق کے لیے آواز اٹھائی یو الگ پہچان او یو الگ قوم د وجه د دوی د حقوقو د بارے آواز اوچت کو قائد اعظم یاد ساته دا عرص الله کړی دی خو الله د انسان په ذریعہ کړی دی او د دې قائد اعظم نه علاوه عوام هم ډیر زیات محنت کړي ویني توی کړی دی بچی خا خدای مشر لیډرو یہ قائد اعظم رحمت اللہ علیہ کی قیادتی قیادت مشری رہبری جس کے نتیجے میں 1947 میں پاکستان دنیا کے نقشے پر ابرا ابرا روخت و نکلنا اخکارش ہو نقشے اخکارش ہو جیسے پوچھوے کنا دا سی نقشہ دا پاکستان دا راخکارش ہو جیسے نقشے روخت پر کہ دا پاکستان دے خواہ ذمہ داریہ اپنے ملک کا وفادار وفادار وفا بکو غداری دوکا با اسا نکو اور اس کا شہری ہونے پر فخر پدی با فخر کو یو کس تا توی دا کم زیر ندا بنوائیو چیرا زخو دا دی زیر ما دا پاکستانیم قوانین کا احترام دا قوانین با احترام کو اور ان کی پاسداری پاسداری اب منو ماننا قوانین ستوی بچیا دا دی منگ دا پارا اہمیت مشتا خواہ منگ دا پارا دا دی فائدہ مشتا لکه کتا سو خیال کړی دی روډونو باندې درې لیټ لګی دی لیدې سي کتلې می یو سوري یو زیړ یو شینی کله سور لیټ لګی دی مطلب دار چې مراد ودرېګا زیړ مطلب دار چې ځان رېډی کا یو درې دوتا یا روانې دوتا او د شین مطلب دار چې روان شه نو که سور لیټ تا ته لګی ته په روان شي نو ته خو وس ولال په کار وکنه اخوان خلک را تک په کارو نو چې ته مو روان شې دوانه بخونه کې وجنګي ولی تر قانون پابندی احترام دی ونه کو دې موږ ته فائدہ ماته سلو مثال درکو نو سمره چې قوانین دی قانون دی دا منو لکه اوس دې خو ګره دا یو زیر تا ته موټر سایکل دې د سی براتا ویګي او دلته نږدې مې ولا رښتا اے د سی پټه لار شته دی خو دې خونه ګاډي راځي نو پدې مو ارزه ولې دلته به وجنګېږي ولې غلط طرف ته ځي نو داسې به راځو بچې پدې لرې به راته وي وخه پوه شوې نو دا قانون دوسرو سے اچھا سلوک رکھنا نورو سے رویہ سلوک رویہ ساتل دوسرو کے حقوق حقونه عقائد هغه عقیده او رائے دا هغه رائے کا احترام هغه یو کس ته دوی چې هلکه ته داسې کار وکړه کنه چې ته ډرینک شروع کړه نو د هغه رائے احترام وکړه دا رائے ورته واپس پدې خوله مه وروله چې زمانه نو کوم او دا وغه نه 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 هغه به تا ته ښه خبره کوي مشر به یې تا باندې خفه کېږي عقائد څوک به د کوم عقیدې سره تعلق ساتي څوک به د کوم عقیدې سره هغه سره عقیدو باره کې بحث او مباحثې مه کوئ یو بل سره دیانتداری سره ټیکس ادا کرنا دیانتداری دیانتداری ایمانداری ټیکس ادا کرنا ټیکس ادا کرنا څه ته وایي بچیا ټیکس ادا دې ته وایي کنه په تاسو خیال وکړئ بعضې په دې غرونو باندې په دې بارډرو باندې ګاډي پرزې راوړي بیا دلته روغېږي بیا خرڅېږي کسټم چور ګاډي این سی پی ورته وایي یا نور د ایران نه مختلف مال راوړي تیل راوړي پټرول راوړي خوراکونه راوړي نو دا بغیر د ټیکس راوړي دې سره ستا ملک خرابېږي نو دا غلا غلطۍ مه کوه بچیا ولې خپل مل ته چې دیانتداري ټیکس نه ادا کوې ته خو وفادار نه شو کنه ته خو غل شو ټیک ده نو موږ به داسې قسمه حرکات نه کوو د ملک د فائدې کوشش به کوو اپنے ماحول کو ہر قسم کی آلودگی آلودگی گندگی سے بچانا خپل ماحول ہر قسم گندگی نہ بچ سکتا ہے پار بچو وہ نہیں بکرو ہوں گاڑو استعمال بل کم کو او مختلف قسم مرداری بنا جوڑو گندو نہ خاص ہے کہ وسائل مثلا پانی بجلی اور گیس احتیاط سے استعمال کرنا وسائل دا سیزنوں پہ احتیاط استعمال ہوگا دانش وہ بڑی دی پردے بمبا میں راڑا بولے تو بچہ آلودہ آسی بہی گی یہ سر دس مکے لاندی اوبہ کمی کی بچے بجلی دا کنڈا میں اچولے تو بس لگے دلی دی عرص لگی دلی دی او نے بندو مولی فری بجلی دا نہ بچے دا دا ملک نقصان دے گیس دے پیپ میں غلے رڑا ولے دے او مفت بے گیس دے کنا غلام کم و بے سم اغلا کم و بے خرابوں من ملک من میرا بانی ہو کہ چی دی سیزن نہ بزان ساتو دا کار با بچے نکو خوا اپنے علم اور مہارت دخبل علم و مہارت پوہا پوہا تعالی اللہ کا مدر کرے کا استعمال کرتے ہوئے معاشرے کے لیے فائدہ مند ثابت ہونا نو د دغه استعمال کو ملک ته فائدہ ورکو چې خلکو ته فائدې تاله کار درځي هغه خلکو ته خایه دی وسیز باندې پوي غي باندې خلک پوي چې ملک ته فائدې خلک تکړه را پیدا کیږي ها بعضی استادانی یا بعضی خلکی هغه کشرانو ته هغه چل نه خي وینه دا به استاد کیږي دا مشرکیږي آی ظالمانو وسایل کا یک سره استعمال کرنا یو شان استعمال او روزمره روزمانه روزانه معاملات می ایمانداری کا مظاهره کرنا روزانه ایمانداری ښکارا کول غلا غلطی نه کول کمرہ جماعت میں صفائی مہم کا دن مقرر کرے اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر کمرہ جماعت کو صاف کرے روزانہ صفائی ورز مقرر کی اور کمرہ صفا کوئی ہاں ماتا استویل چیو دے عالمی شہری عبدالستار ایدی دد بارہ کتاب استاد دو دری خبر کول غواړم دتا ایوارڈ ورک ولے شیو نشان امتیاز نشان امتیاز دی تصویر کیوں گوری دا ایوارڈ ورک ولے شیو دے پوچھو بچیا
نو دیتا نشان امتیاز زکوی چه ده ده ملک ده پارا پورا ملک ده امبولنسیو گوری ده تصویر کی سکاری ای دی پنامه بانی ده امبولنسی ده دوی ٹک شو نو ده سکارنامه کرده وچه ده لده نشان امتیاز میلاو شو یو ایواردو تا میلاو شو ایوارد ایوارد دی یو لس روپای ولی نی یو بالپین دی ولی نی ایوارد ایواردی بچی ادارر آر چاہتا نی میلاوی ایوارد خواه یو کس فرست پوزیشن والی ستاسو کلاس کې ناغتا یو ایوارد یو کپ ورکی دا کپ ستا دا هر سن خده ولی اغتا استاز دا قابلیت پا وجه ایوارد ورکو پوشوی کنا نو بچی دتا نشان امتیاز ولی میلاو شو بچی خانو ایوارد چکم ده دا دیر غط سیز ده نو نشان امتیاز ایوارد دتا زکا میلاو شو چی دا دا ملک دا پارا دیر غط کارنامه کرده وام او دا مازورو یتیمانو چمور پلار به ملو لوارس و دیل کورونا دو وین نظام هسپتالون دا هر سو دا جور کردی و دا امبولنسی می فری به خلق بوتل را بوتل چی مریض با پوشوی کنه نو دا دا ملک پس سطح بانده دا کار کردی دی پیدا شوی هندوستان که بچیا دا دنمو عبدالستار ایدی او 28 فروری 1928 کی پیدا شوی 28 فبروری 1928 کی پا چرتا پیدا شو انڈیا کی پیدا شو ٹک شو بیا کراچی کی وفات شو 8 جولائی 2016 ماتا یاد دی بیا دو دا سی اکڑو چی خبال استرگی موقف کردی چیر چاہتاو پا کار شی دا خزی نامه و بلقیس ایدی دا خزی نامه دا دسو و بلقیس ایدی او سلوری بچیو او سنمونی وغا ماتا یاد ندی خواه نو دا دا پورا حساب کتاب شو دا تا زکا عالمی دا عالمی شهری و خواه عالمی شهری دا صرف دا خپل کور کس نو دا صرف دا خپل کوٹی خدمتگار نو نو دے دا طول عالم خدمت کو دا طول مل خدمتی و کو خواه نو دے دا طول عالم خدمتگارو دا تا زکا عالمی شهری و رازی چو ورو عبدالستار ایدی نے ایک ذمہ دار پاکستانی ہونے کی حیثیت سے دو کی انسانیت کی خدمت کی اور اس مقصد کے لئے فلاح تنظیم ایدی فاؤنڈیشن قائم کی فلاح دا خیر خیگڑی و تنظیمی جوڑ کو آگیتا ہوئی ایدی فاؤنڈیشن نمی داو اس نے پورے پاکستان ملک میں بیماروں کے لئے کلینک بیماریان دا بار کلینک اور بلڈ بینک وینہ چی تے خلق اخلی کا نا بلڈ بینک یو کس اکسیڈنٹو کی ڈیر رہینہ تیلار جن آگا تا بیالتا نوینہ ملاوی گی یتیمو اور لاوارسو یتیمانان اور لاوارسو چی مشرانی نہیں مور پلارسو کم نہیں کے لئے پناگاہ ہے دا اگوی دا پارے کورونا جوڑ کو مازورو کے لئے گر مازورانو دا پارا کورونا اور کئی سکول قائم کی اس سکولو نے ہم جوڑ کر نیز مطلب دا دے حتی تردے پورے یہ تنظیم پوری دنیا میں قدرتی آفات دا طول دنیا کے ہم قدرتی آفات لکا زلزلہ جنگون نبا خلق متاثر و سیلابون برالو آغا خلق امداد بیم کو طول دنیا کے خان اور جنگو سے متاثر انسانوں کو امداد فراہم کرتی ہے اسم لگیا دے مل دے دو در سو لگی دے مل دے خود دا خدمات اسم دے دے تسوابون رسی عبدالستاری دی کہ ان خدمات پر حکومت پاکستان کی طرف سے انہیں نشان امتیاز سے نوازا گیا او دلہ نشان امتیاز ورکڑے شو دا یو ایوارڈ ورکڑے شو چی دا صرف حاغ خلقو تا ملاوی گی چی چا تا سچل کی گی دا ملک و قوم خدمت کی دا دین علاوہ بچی زتاستو دا یو غیر مذہبی کسا کوما تاستو کتاب کی نشترے خوزی زتا کوما یو خزوا دا غیر نامہ و ڈاکٹر روت فا سیدہ کنا دا یو جرمن ڈاکٹر روا او دیتا بے مادر آف لیپروسی ویلو مادر آف لیپروسی لیپرسی و بیماری دا جزام ورتا ہوئی جزام ٹک شو یا دیتا کول بیماری ہم ہوئی کول دا پا دی که ماہر ہوئی انگلیش کیو تا لیپرسی ہوئی او دی پاکستان تا دارالو پا پاکستان کی مختلف سنٹر جوڑے کری بچیا او دا دی 1963 کی دی رالا پاکستان تا او مختلف سنٹر جوڑے کری او دا علاجون سنٹر جوڑے کری او دا دی بیماری علاج با پکی کی دو دی تصویر کیوں گو رہی دا جزام بیماری دا پا دی بدن بانی چی دا پٹی پٹی و دا سپونی شان خکاری خو سپونی دانی دی بچیا دا زان لی بیماری دا دا دن دی پپلو بانیم بیا اثر کئی پوشوی کنا بیا دین علاو بلوچستان گلگت بلتستان پا خیبر پختونخوا کی مختلف سنٹری جوڑ کری دی تا ہم دا پاکستان حکومت یو ایوارڈی امتیاز ور کرد واغی تا ہوئی ستارے قائد اعظم دام یو ایوارڈ وی پوشی کنا بچیا دے تصویر کیوں گوری دا ستارے قائد اعظم دے دا ایوارڈ دے تا میلاو شوی ولی
دا عالمی شهری و دا خود دغه و جرمن و جرمنی دل ته څه کول چې خلکو خدمت کولو پوه شوې کنه یاد ساتی بچیا چې دې انسان ته وي څه شی عالمی شهری او بیا 2017 کې دا وفات شوله ټیک ده نو یاد ساتی بچیا داسې قسمه خلکو ته بیا عالمی شهری ویلی شي په دې باندې پوه شوې چې صرف د خپل کور د خېګړه نه لټئ د خپل کلی د خپل قوم د خپل ملک د ټولې دنیا خېګړه لټئ دا ډېر کم خلک دي ښه هر سړی د خپل ځان ته سوچو کې وقت کې سات حقوق او ذمہ داریو کا بدلنا د وخت سره سره د حقوق او د ذمہ داریانو ریسپانسبیلټی ذمہ داریا انسان باندې چې کوم کارونه چې به کوي د ذمہ داری او حقوق د لپاره چې حکومت څه کوي یا ملک څه کوي دا حقوق دي وقت گزرنے کے ساتھ زندگی گزارنے کے طریقے بدلتے رہتے ہیں اس لیے شہریوں کے حقوق اور ذمہ داریوں میں بھی تبدیلی آتی ہے وقت وقت سر ہر سے بدلی گی وخواہ موبائل نہ انٹرنیٹ نہ وہ سراغلی دی نو نن سبا دا چکم سسٹم دے دیتا گلوبل ویلیج وئی ہر یو کس یو نہ پبل نہ منٹنوں پہ سیکنڈوں کے دا نیٹ پہ ذریعہ خبری کی ذکر تو گلوبل ویلیج ہوئی اور دے نن سبانی خلق تو ڈیجیٹل شہری ہوئی راضی دی کہ ڈاٹول خبر کو پاکستان کے قیام کے وقت مسلمانوں کو ایک کثیر زیادہ تعداد ہجرت کر کے پاکستان آئی تھی کلچ پاکستان آزاد شنو ڈیر خلق پاکستان طرف ترالا ملک مشکل صورت حال سے دو چار تھا ملک مشکل صورت حال حالات نہ دو چار مطلب ڈیر زیاد مشکل حالات ہو پہلے ہی سال مہاجروں کی آبادی کے مسئلے کا سامنا کرنا پڑا پہلا کال بانی افغانستان مہاجر یا دنور ملکوں مہاجر دارال دل تڈیرا شو ولی جار سو کم ہو حالات ڈیر سخت ہو اس وقت بنیادی حقوق جیسے خوراک کمی ہوا صاف پانی اوبہ کمی ہوئی بجلی نہ ہوا صنعت و کارخانے نہ ہوئی رہائش گاہ کورونا نہ ہو ہسپتال نہ ہو سڑکوں نہ ہو اور بینکوں کی شدید کمی تھی ریڑ زیادہ کمی ہوا ترقی کا ایک مضبوط بنیادی ڈھانچہ تشکیل دینے میں کچھ وقت لگا تشکیل پیدا ہونے میں شروع ہونے میں دا ترقی و مضبوط ڈانچہ شروع کے دو کہ سوا خو لگے دو بیاس چلو شو اللہ کے فضل و کرم سے جلد ہی پاکستان ترقی کی راہ پر گامزن روان شو کنا وقت کے ساتھ ساتھ تعلیم صحت بینکاری اور ذرائع نقل و حمل پی جانی بچیا گاڑی ہوتا ہوئی ذریعہ دسو نقل و حمل دے تک راتک ذریعہ دام را پیدا شوئی بسون را پیدا شوئی بکی غر غر بدری میں نمایاں ترقی ہوئی اور لوگوں کو ان کی بنیادی حقوق حاصل ہوئے اب خلق و تخبل بنیادی حقوق لگا تعلیم کو روٹی لباس دا میلاوی دل شروع شو آج پاکستان میں بینکاری کا ایک مضبوط نظام قائم ہے نن پر پاکستان کے بینکونی و مضبوط نظام دے اسی طرح پورے ملک میں سڑکوں کا جال بچا ہوا ہے ہم دغشان پٹول ملک کی سڑکوں موجود دی توانائی کے شعبے توانائی انرجی تو انرجی لگا بجلی شوا مکہ بد ابون بجلی جوڑے در ڈیم مست سن جوڑی گی شمسیان ہم جوڑی گی سمرا ترقی روانہ دا دس شمسیانی اس راغلی چا دشپین ہم چارج کی گی ہاں دشپین ابم تا تپکی او ورس چلی دس شمسیانی اس راغلی بچیا دا ترقی دا گنا توانائی کی اور رہائشی سیکٹر نے بھی تیزی سے تر رہائشی کورونا آبادی دام خستہ برابر طریقے سے جوڑی گی ترقی پہ روانہ دا تعلیمی اور طبی ہسپتال یادی طبی شعبوں لکا میڈیکوز شو دویان شوی او سمرا ٹیکنالوجی ایڈوانس دویان رالی پوشو ہسپتال نہ شو آپریشن و دپارا سامان نہ شو دیکھ ترقی نے راغ ہر قسمہ بیماری اور آپریشن کی گئی مے بھی ہم آگے بڑھ رہے ہیں دیکھ منگا مخ کے روانی ہو ٹھیک دا پاکستان کے شہریوں کو جہاں بنیادی حقوق حاصل ہے وہیں ایک شہری کی حیثیت سے ان پر کچھ ذمہ داریاں بھی عائد ہوتی ہے اور مغلتا پاغی بانی سو حقوق چی حاصل دی ورتا ان سے ذمہ داریاں پھر عائد ان کے اوپر آتی ہے قیام پاکستان کے فوراً بعد پاکستان کے شہریوں کی ذمہ داری ملک کو مشکل حالات سے نکالنے اور ترقی کے لیے مضبوط بنیاد فراہم کرنے کی تھی ملک دغنا بعد چکم دے خش مضبوط شہری ذمہ دار شہری پکارو جو ملک دے مشکل حالات نوز ترقی طرف تروانشی آج ہمارا یہ فرض ہے کہ ہم اپنے ملک کے تمام اداروں کو مستحکم مضبوط کرے کا تعلیم دے کا ہسپتالوں نہ دی کا سڑکوں نہ دی دا ہر سو نظام منگا مضبوط ساتھ اپنی تعلیم و تربیت کا استعمال کرتے ہوئے اچھے اور مفید شہری ہونے کا ثبوت دے دخبل تعلیم و دا ہنر استعمال کو اور خوش شہری ثبوت پر کچھ منگ دخبل ملک سر وفاداری تاکہ ملک خوشحال ہو اور مزید ترقی کرے ملک خوشحال ہے وہ مزید ترقی ہوشی ہم 21ویں صدی میں داخل ہو چکے ہیں منگا پہ 2100 صدی کے منگا داخل شویو پوئیگے کنا یہ وشتم کال کے منگا داخل شویو نسا چل دے ٹکنالوجی نن 2019 دے کنا نو دا سوری 2021 دے 2021 دا 21ویں صدی دے کنا 2022 23 24 25 ٹھیک دا
دا سو کال چې پوره شي نو بیا به دوهشتمه صدۍ کو، سل کال چې پوره شي نو بیا به دوهشتمه صدۍ چالو شي، ٹھیک ده کنه؟ ټیکنالوژي کی ترقی نے دنیا کو گلوبل ویلیج بنایا، ٹیکنالوژی ترقی پوجا دنیا ټولا گلوبل ویلیج تو بچیا، گلوبل ویلیج څه ته بچیا؟ گلوبل ویلیج ویلی شي ویلیج یو گاو ته وی، او گلوبل گلوب دنیا ته وی، دا دنیا ټولا لکر یو کلی پشان شوی دا، څنګه مخکې چې وکلی کې څه چلو شو غم بو شو هر سبه کلی والا به ټول خبرو اخوا دی خوا خلق بنو خبر، نن سبا د دنیا په هر ګوټ کې چې څه چلم کیږي کنه کاغه خبر خی او کبدی هغه هر څه منګه په کور کې په موبایل باندې انو ولی انټرنیټ او فیسبوک او دا شیان راغلی دي، د دې په وجه باندې منګه دا ټوله دنیا یو ګلوبل ویلیج ده. اوس پوه شئ بچیا، یو ځای کې میاشت ولیدلی شي نو موږ ته دلته خبرېږو، یو ځای کې بم دماکو شي موږ ته دې دلته ختمې کیږو خبرېږو، پوهېږئ بچیا؟ نو هر قسمه کار چې دنیا په ګوټ کې کیږي هر ګوټ کې موږ ته خبرېږو، ولې د دنیا د نیټ په وجبان یو کلی ته جوړ شو. لوګ آسان سفری سہولیات، آسان سفری سہولیات، سفر غټ غټ جازونه دي، زر زر مزل کوي، هلیکاپټرې دي، پوهېدا ګاډی دي، ماس میډیا، ماس میډیا لکه اخبار شو، ټلویزیون شو، دا انټرنیټ دا ټول هر څه، او ټیلی مواصلات، ټیلی کمیونیکیشن کې ذریعے موبایل رنگ منگ شو کنه، کال باندې خبرې شوې، موبایل باندې، دا ټول هر څه د دې په وجه باندې ګلوبل ویلیج دی کې ذریعے سے ایک دوسرے سے رابطے میں ہیں، د دې په ذریعے باندې موږ یو بل سره رابطه کیو، اور ایک ہی معاشرہ بن چکی ہے، یو معاشرہ جوڑا دا لکه یو کلی پشان، ٹھیک ده؟ آج کا دور ڈیجیٹل دور ہے اور ہم ڈیجیٹل شہری ہے، دا نننے دور دا ڈیجیٹل دور دے او دا خلق ته پکې ډیجیټل شهري وي، وختي ما تاسو ته دا خبره وکړه. راځي د ډیجیټل شهري سره ذمہ داریاں جوړیږي چې دل څه پکار دی، یاد ساتي دي تاسو هم بچیا، یو کس په نت باندې خپويږي، په فیسبوک باندې خپويږي، په موبایل باندې خپويږي، دل څه پکار دی، یاد ساته بچیا، دل دا پکار دی چې د بل چا آیډیانو کې ګوتې نه وي، د بل چا آیډیانې هک کوي نه، غلط غلط سیزونه بینه شیر کوي، یو کس بدنامۍ پینه، ها دا اصول دي، دا منه کو، دا زمونږ ذمہ داری نه دي، ولې خپل کلی گاون خپل ملک شرمو په شرملو باندې، ٹھیک ده کنه؟ نو موږ لسنو دي کول پکار، راځي ګوره ورته، ایسا شهري جو سماجی سماج ستا معاشره یادی، اور شهري سرگرمیو میں حصہ لینے کے لیے او د کلی گاون د کارونو د پاره پای کې حصہ لري، سو کې ګوره زتا سره سبق کې نت پانه ما دی کې ساخص د انټرنیټ په ذریعہ تاسو سبق ګوري په یوټیوب، تاسو یو دینه غلطه فائدہ مارئ، دینه غلطه فائدہ والی، سوک بس کوي، سوک بس کوي، صحیح ده؟ انټرنیټ اور دیگر ڈیجیٹل ذرائع ٹیکنالوجی مثلا فیس بک، واٹس ایپ، انسٹاگرام اور ٹویٹر وغیرہ کا مؤثر صحیح طریقے سے استعمال کرے، نو دا سیزن موږ په صحیح طریقہ لکه فیس بک باندې ګډاګانې مډاګانې نه شیئر کوو، واٹس اپ باندې یا داسې حرام خوری پہ نه شیئر کوو، صحیح انسٹاگرام باندې چې حرام خوری او ماحول خرابوي، دا بعضې زوینه ما بعضې په دې نیٹ باندې ډېر فحاش تصویران او ویډیوګانې را شیئر کیږي، بعضې خلک دا معاشره ماشومان مخلوق خرابوي بچیا، د دې نه به ځان ساتو. ڈیجیٹل شہری کہلاتا ہے، داغت کس ڈیجیٹل شہری ہوئی، ڈیجیٹل شہری کے فرائض میں شامل ہے، دا ڈیجیٹل شہری پر فرائضوں کے شامل دی کہ وہ اپنی اور دوسروں کی حفاظت کے لیے خپل ځان او د نور د حفاظت د پارا اخلاقی اصولوں کا خاص خیال رکھے، دو اخلاقی اصول اخلاق سے بچیا، یو کس کی خبر کہ دا اخلاقی دے، یو کس کا کارونا کہ دا اخلاقی دے، یو کس دبل کار کے کارنا ساتھ دا اخلاقی دے، یو کس دبل ادب کے دا اخلاقی دے، نو اخلاقی اصول و خیال ساتو، اخلاقی اصول دالان دے منگو دے خیال ساتو. آئیے دیے ہوئے ذہنی خاک مائنڈ میپ کی مدد سے ان اخلاقی اصولوں کے بارے میں جانتے ہیں. سمجھ لو کول پکار دی، یو ڈیجیٹل شہری تھی تو موبائل انٹرنیٹ استعمال ہے، تالا سو کول پکار دی اسنو، راضی تمام انٹرنیٹ سائٹوں کے اصولوں اور قوانین کی پابندی کرے. سائٹ، انٹرنیٹ سائٹ یاد ساتا، تو چی انٹرنیٹ استعمال ہے کنا داغے دا پارا بھائی اسیز کی، ورنہ نوزی کروم، فیس بک وغیرہ وغیرہ، www. وغیرہ وغیرہ دے کے بتا ورنہ نوزی نبیہ بتا گا سیز طرح سے، نو دی با خیال ساتو دا با غلط استعمال نہ کو، چې څنګه اصول او قوانین انټرنیټ والا جوړ کړی مغه سب استعمالو. لوگوں کی ذاتی معلومات کے احترام کرنا، تو په انټرنیټ ډیر زیات پویږي او ستا کلی گاون کې وکست داغه معلومات تا تا راوستل، نو یا ساته ولی معلومات مرو باسه کراوی باز ستا څه په کار یا کارته والا خو نور مرداری پکې ما جوړوا، اول خو په کار نه چدی وکست د اجازه نه بغیر تاغه معلومات د نت نه راو باسه، ٹھیک ده؟ بات چیت کے وقت مناسب زبان اور بہترین الفاظ کا استعمال کرے، چپ موبائل باندھے خبریں کہ چا سرا نو وقت دسی الفاظ استعمال ہوا چ مناسب و خ الفاظ استعمال ہوا مناسب زبان گڑ وڑی کنزلی وینا پکی ندی کل پکار دوے ما دسی خبریں کہ چی واضح ہے لگا یو کس واغ بل تویل الگ کوئی آگا مشین راول گا جرمنی مشین بے سورج بعد میں کتو آگا بے اچت کڑے ہو کا نا نو بے چاپس رخلاص شو نو تپو سے تکڑے چاچے رسنگا چلے وہ یار ماں مشین مشین کہ آگا مشین یاد ہو څورته وي د جوسو مشین مې یاده او د غنو جوس مې پکول، هغه یو مشین راځه کمزورې مال چې بل راوړي خیال هم دی، نو صرف کمزورې خبره پہ مکو پوره خبره کوه، هلکه د غنو مشین تیار دی جوړ دې کړو راوې رسوه،
نی منی ما خبره مو کاله باج خلق یو الګه بارود مارود راول سو بارود نه مراد بل سو مرادی بارود نه مراد بوجی مرادی خیال لګړی دی بچیا نو داسې خبره مکوي ځکه نه ټوپک راونه سو ټوپک بچی وتوي یا ببل سو توي یا ببل سو توي خیال دی نو غلطه خبره بنه کو کی شخص کی ساک ساکو یا عزت اور کام کو نقصان پہنچانے سے گریز گریز نہ کرنا ځان به ساتو یو کس ته نقصان ورکول یا د هغې عزت په نیټ باندې خرابول دی ته به دې نه به خیال ساتو تعصب اور غلط معلومات پیلانے سے گریز تعصب څه ته وایي تعصب ویلی شي ګوره بچیا تعصب دا دی که نه دې ته مونږ وایي بیجا طرفداری بیجا طرفداری یا مذهبی ہونا ګوره په نیټ باندې به د چا طرفداری نه کوي اسی بیسا د یو پارټۍ یا د حکومت خلاف یا د حکومت طرفداری یا د آرمی خلاف یا د آرمی طرفداری یا د یو مذهب خلاف یا د یو مذهب طرفداری داسې سیزونه به په نه شیر کې خلکو ته به داسې سیزونه پکې نه لیږي را لیږي دې ته تعصب ویلی شي پوهیږي که نه اسی بیسا به د یو کس حمایت نه کوي یو کس به یو پوسټ شیر کړي او د حکومت خلاف وي ته به او بالکل دا خو ته ټیک پوي دا خو ته ښه وې نه لکه دې کې اسی بیسا ځان مه راوله دې نه به پرهیز کوو ها او د دې خوړولو نه به هم پرهیز کوو بغیر اجازت لوگوں کی معلومات بغیر اجازت دخل کو معلومات تصاویر یا کام کے استعمال یا اشتراک سے گریز دائزنوں بغیر تپوسا نہ دا کو ٹھیک شو دوسروں کے حقوق اور ان کی رائے کا احترام دخل کو دا حقوق اور رائے احترام بکو بچیا چونکہ دا ویڈیو بیڈی رضیات اگ دی گی ان شاء اللہ بولے ویڈیو کے منگا آن لائن ہونے کی صورت میں اختلاف رائے سے کیسے نمٹا جائے دا بنگو عہدی ایکسرسائز اور سبق مشق منگر سکڑی دی ان شاء اللہ بے بل دویم یونٹ تھا باپ تاڑو منگلا تردے دما اجازت رکھ گئی خادباد بریلوسی اللہ حافظ.